د غرغښت رادیو تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو او ګلالیو زده کوونکو د یولسم ټولګي د فزیک لومړنۍ موضوع له اول مخ څخه پیل کوو. د یولسم ټولګي د فزیک د پیل موضوع میخانیکی تعادل دی. میخانیکی تعادل. میخانیکی تعادل د میخانیک فزیک له خورا مهمو موضوعګانو څخه شمیرل کیږي. هغه موضوعګانې چې په میخانیکی تعادل کې تر مطالعې لاندې نیول کیږي هم له نظري اړخه ډیر اهمیت لري، هم د اقتصاد له پلوه ډیر اهمیت لري، ځکه چې هغه ماشینالات او وسایل چې د ژوندانه په بېلابېلو برخو کې په پراخه کچه باندې استعمالیږي د هغوی بنسټ ټول د میخانیکي تعادل پر تیوریو او نظریو باندې ولاړ دی. د میخانیکي تعادل په عنوان کې بېلابېلې موضوعګانې شاملیږي. په دې کې د قوې پېژندنه، پر جسمونو باندې د قوې اغېزې، قوا څه ډول ویکتوري کمیت دی، د قوې مومنټ دی، د تعادل بېلابېل ډولونه او حالتونه دي. په همدې ترتیب سره نور مختلف موضوع راپیو پیژندنه او داسې نورې موضوعګانې په میخانیکي تعادل کې مطالعه کولی شو. اول، میخانیکي تعادل څه مفهوم لري؟ میخانیکي تعادل مفهوم دا دی چې په کلاسیک میخانیک کې یو جسم هغه وخت په میخانیکی تعادل کې بلل کیږي کله چې پر جسم باندې د ټولو واردو شویو قوو الجبري مجموعه یا محاصله قوه صفر شي. هغه وخت یو جسم په میخانیکی تعادل کې واقع دی کله چې پر جسم باندې د ټولو واردو شویو قوو الجبري مجموعه یا سیګما اپ مساوی له صفر سره شي. میخانیکي تعادل چې د فزیک په پیل کې راخیسته دی، د دې مفهوم دا دی چې موږ ته دا راښیي چې څرنګه موږ کولی شو چې په ورځنیو کارونو کې د ماشینالاتو څخه په سمه توګه استفاده وکړو. یعنې میخانیکي تعادل موږ ته د ماشینالاتو او د بېلابېلو وسایلو سمه او پر ځای کارونه راښیي. د میخانیکي تعادل ټولې موضوعګانې چې مخکې مو ترې یادونه وکړله، د هغوی لپاره اول باید قوا وپیژندل شي. لومړی بحث په قوا باندې کوو. قوا څه شی ده؟ په فزیک کې د قوې کلمه ډیره کارول کیږي، لکه د ځمکې د جاذبې قوا، د استکا قوا، نورې بېله ارتجاعي قوا او بېلابېلو قوو نومونه اخیستلی کیږي. اول باید قوا تعریف شي. قوا مختلف تعریفونه لري. یو تعریف داسې کوو چې قوا هغه عامل دی چې د جسمونو د شکل او حالت د تغییر سبب ګرځي. قوا که چیرې پر یوه جسم باندې قوا وارد شي، د جسم په شکل کې تغییر راولي. مثال، جسم ماتیږي او جسم کږیږي، قات کیږي او داسې نور. قوا کولی شي د جسمونو په حالت کې تغییر راولي، لکه یو جسم د سکون په حالت کې وي، د قوې په واسطه هغه په حرکت باندې راځي، یا
قوې په واردولو سره د جسمونو سرعت کمیږي او زیاتیږي، یا د قوې په واسطه د یوه جسم د سرعت لوری یا جهت تغییر کوي او داسې نور. یا همدغه شان په لوړو فزیکونو کې بیا د قوې لپاره یو ځانګړی تعریف ترسره کیږي چې قوه د جسمونو په منځ کې د متقابل اغیز عددی کمیت ته ویل کیږي. قوه د ویکتور په توګه د لسم ټولګي له فزیک څخه پوهیږو چې ټول فزیکي کمیتونه په دوو ډولونو باندې ویشل کیږي، یو ویکتوري کمیتونه دي او بل یې سکالري کمیتونه دي. چې قوه د دغو ویکتوري او سکالري کمیتونو له جملې څخه ویکتوري کمیت دی. دا اوس ښیو یا ثابتوو چې قوه څه ډول ویکتوري کمیت دی. د دې لپاره پارس کوو چې پر یوه جسم باندې قوه اغیزه کوي. فرض کړئ دلته یو جسم دی، پر دې جسم باندې د اپ یوه قوه اغیزه کوي. د قوې په واردولو سره جسم له خپل ځای څخه بې ځایه کیږي، یوې خوا ته حرکت کوي. قوه د جسم پر یوه ټاکلې نقطه باندې اغیزه کوي. قوه چې ده دا د جسم پر یوه خاص نقطه باندې تاثیر کوي چې دغې نقطې ته د قوې د تاثیر ټکی وایي. د قوې د تاثیر ټکی، یعنی که چیرې پر یوه جسم باندې د قوې تاثیر تر مطالعې لاندې ونیسو، نو د قوې په اړه درې مهم ټکي ښودلی شو. یو د قوې د تاثیر ټکی دی، دوهم د قوې مقدار دی. فرضاً قوه جسم لږ بې ځایه کوي یا زیات بې ځایه کوي، چې دغه حالت د قوې په مقدار پورې تړاو لري. او دریم د قوې لوری یا جهت دی. قوه پر جسم باندې وارده شوله، د قوې په واسطه جسم کومې خوا ته بې ځایه کیږي چې دا د قوې لوری څرګندوي. نو قوه درې مهم ټکي لري، د تاثیر ټکی، مقدار او لوری لري. او کله چې یو کمیت هم مقدار ولري هم لوری ولري، یا هم ورسره بعضو کتابونو کې مبدا هم ذکر کړي وي چې مبدا ولري، نو دغه ډول کمیتونو ته ویکتوري کمیتونه ویل کیږي. نو څرنګه چې قوه مقدار او لوری دواړه لري، نو پس ویلی شو چې قوه یو ویکتوري کمیت دی او باید د ویکتور په واسطه وښودل شي. قوه د ویکتور په واسطه ښودل کیږي. دا د اپ یو ویکتور دی. د ویکتور مبدا یا د پایل ټکی دا د قوې د تاثیر ټکی راپیژني. د ویکتور مقدار یا اوږدوالی دا موږ ته د قوې مقدار راښیي. یعنی که چیرې د قوې مقدار زیات و، په ترسیم کې باید هماغه قوه لویه رسم شي، ویکتور باید اوږد رسم شي. او د ویکتور لوری یا جهت د قوې لوری یا جهت څرګندوي. نو قوه د ویکتور په توګه د دې لنډ مفهوم دا دی چې قوه یو ویکتوري کمیت دی، ځکه چې مقدار لري، لوری یا جهت لري او د تاثیر ټکی لري. بل رازو د قوې واحدات دي. د قوې واحدات، که څه هم په کتاب کې د قوې د واحداتو ډیره یادونه نه ده شوې، خو په فعالیتونو او تمرینونو کې داسې مثالونه موجود دي چې د هغې لپاره د قوې واحدات او ځینې فارمولونو ته اړتیا ده. د قوې لپاره دوه قسمه واحدات په فزیک کې شتون لري. یو علمي واحدات دي، علمي واحدات یا مطلقه سیستم دی. علمي واحدات
یا مطلقہ سسٹم دی دی قوی دی علمی واحداتو دی زدکڑی پا خاطر دی قوی دغه فارمول پا نظر کی نیول کیگی چی قوه مساوی کیگی لی کتلا ضرب تاجیل ایب که قوه پا ایب باندی کتلا پا ایم باندی او تاجیل پا ای باندی او خودل شی نو دی قوی لپارا پارمول لرو چی ایپ مساوی کی گی لیم ضرب ای سرا دی پارمول تا پکتو سرا کول شو دی قوی علمی واحدات تعریف کرو لمرای که دی ایس آی سیستم پا نظر که ونی ول شی دی ایس آی پا سیستم که یا دی واحداتو پا نریوال سیستم که دی قوی واحد نیوتن دی یو نیوتن دی قوی حق مقدار تو ویل کیږي چې په یو کیلوګرام کتله باندې تاثیر وکړي او هغه کې یو متر پر سیکنډ مربع تاجیل رامنځته کړي یا په لاندې توګه نیوټن مساوي کیږي کیلوګرام ضرب متر پر سیکنډ مربع دویم پو سی جی ایس سیستم کې د سی جی ایس په سیستم کې د قوې واحد داین دی او یو داین دی قوی اغا مقدار تا ویل کیگی چه پی یو گرام کتلا باندی تاثیر وکری پسی جه سیستم که دی کتلی واحد گرام دی پی یو گرام کتلا باندی تاثیر کوی او حقی تا یو سانتی متر پر سیکنڈ مرابا تاجیل ورکویم داین مساوی کیگی لگرام ضربی سانتی متر پر سیکنڈ مرابا دریم پو MTS سیستم کې متر ټن سیکنډ دا هم د واحداتو یو سیستم دی په دې سیستم کې د قوې واحد له ستن څخه عبارت دی او دا د قوې هغه مقدار ته ویل کیږي چې په یو ټن کتله باندې تاثیر کوي او هغې ته یو متر پر سیکنډ مربع تاجیل ورکوي همدې ترتیب سره څلورم ایپ پی ایس یا انګلیسي سیستم دی په انګلیسي سیستم کې د قوې واحد لیبرا دی پاوند یا لیبرا ایل بی باندې لاند خودل کیږي لیبرا یا پاوند هم ورته وایي دا د قوې هغه مقدار ته ویل کیږي چې په یو سلګ کتله باندې اغیزه کوي او هغې ته یو فوټ پر سیکنډ مربع تاجیل ورکوي سلګ د کتلې یو واحد دی چې مقدار یې تقریبا 14.95 یا 14.6 کیلو ګرامه کیږي ټن متریک ټن د کتلې واحد دی چې د زر کیلو ګرام سره زر کیلو ګرام کتلې سره مساوي دی دا د قوې علمي واحدات دي د دې واحداتو په منځ کې د نیوټن او د ډاین په منځ کې اړیکه ضرور ده چې یو نیوټن له څوم د نورو واحداتو سره هم اړیکه خو د نیوټن او د ډاین په منځ کې اړیکه بیا ډیره ضرور ده ځای ځای په سوالونو کې ورسره مخامخ کیدلی شئ مخکې مو تعریف وکړلو چې نیوټن مساوي کیږي له کیلوګرام ضرب متر پر سیکنډ مربع که دا ډاین ته بدلو نیوټن مساوي کیږي له کیلوګرام یو کیلوګرام زر یا لاس په توان د درې ګرامه کیږي ضرب یو متر لاس په توان د دوه یا سل سانتی متر پر سیکنډ مربع خپل لیکو د طاقت د قوانینو پر اساس قاعدې او قاعدې مساوي دي ورڅخه یوه قاعده لیکو او توانونه جمع کوو درې جمع دوه پنځه لاس په توان د پنځه ګرام ضرب سانتی متر پر سیکنډ مربع ډاین کیږي لاس په توان د پنځه ډاینه یعنی اړیکه داسې شوله چې یو نیوټن مساوي کیږي له لاس په توان د پنځه ډاین سره او که بیا د یو ډاین اړیکه معلومه وی یو ډاین مساوي کیږي له لاس په توان د منفي پنځه نیوټن سره
ام دا ډول د سټن واحد ذکر شولو سټن چې د بیا د زار یا لاس په توان دی د ری نیوټن سره مساوي دی خو د نیوټن او د ډاین په منځ کې د اړیکې زده کول ډیر اړین دي د کووید واحداتو دویم سیستم ته راځو دویم دویم واحدات چې دي هغه عملی واحدات دي د قوې عملی واحدات یا دې ته د ثقل سیستم هم ویل کیږي دغه واحدات زیاتره د وزن یا د ځمکې د جاذبې د قوې لپاره کارول کیږي ځکه ورته د ثقل سیستم هم ویل کیږي ثقل یا د ځمکې د جاذبې کشش د دې واحداتو د زده کولو لپاره زده کوونکي باید د پی مساوي ام ضرب جی دغه فارمول باید په پام کې ونیول شي پی دلته د جسم وزن راخی وزن هم یوه قوه ده ام کتله او جی د ځمکې د جاذبې تعجیل راخی د ځمکې جاذبوي تعجیل د جی قیمت نه اعشاریه یو اتیا متر پر سیکنډ مربع یا د محاسباتو د اسانتیا په خاطر تقریبا لاس متر پر سیکنډ مربع نیول کیږي باید یادونه وشي چې د جی قیمتونه په بیلابیلو موقعیتونو کې تغییر کوي څومره چې د ځمکې له سطحې نه پورته جګیږو د جی قیمت کمیږي خو دومره د جی قیمت اکثره نه اعشاریه یو اتیا یا لاس په نظر کې نیول کیږي د ځمکې د جاذبې تعجیل دې فارمول ته په کتو سره کولی شو چې د قوې عملي واحدات تعریف کړو په عملي واحداتو کې یو په ام کا اس سیستم کا په نظر کې ونیسو په ام کا اس سیستم کې د قوې عملي واحد چې دی هغه کیلو ګرام فورس دی کیلو ګرام مخې ته یو اپ لیکل کیږي د قوې په خاطر ځکه که اپ ورسره ونه لیکو یوازې کیلو ګرام بیا د کتلې د واحد معنا ورکوي کیلو ګرام فورس دا د قوې ورته ویل کیږي چې په یو کیلو ګرام کتله باندې تاثیر کوي او هغې ته نه اعشاریه یو اتیا متر پر سیکنډ مربع تعجیل ورکوي چې دا مساوي کیږي له نه اعشاریه یو اتیا کیلو ګرام ضرب متر پر سیکنډ مربع د تیر واحداتو څخه دا مساوي له نیوټن سره کیږي یعنی یو کیلو ګرام قوه نه اعشاریه یو اتیا نیوټنه یا تقریبا لس نیوټن سره معادل ده دویم سی جی اس سیستم دی د سی جی اس په سیستم کې د قوې عملي واحد ګرام فورس دی یا ګرام قوه ده دا هغې قوې ته ویل کیږي چې په یو ګرام کتله باندې اغیزه کوي او هغې ته نه سوه یو اتیا وینئ په تیر واحد کې نه سوه یو اتیا متر دی دا متر سانتي متر ته واړوئ یعنی په سلو کې ضرب کوي نه اعشاریه یو اتیا چې سلو کې ضرب کوي نه سوه یو اتیا سانتي متر پر سیکنډ مربع دا به مساوي شي له نه سوه یو اتیا ګرام ضرب سانتي متر پر سیکنډ مربع ډاین کیږي نه سوه یو اتیا ډاینه یا اکثرو کتابونو کې زر ډاینه د محاسبې د اسانتیا په خاطر زر ډاین سره معادل بولي دریم په ام ټي اس سیستم کې ام ټي اس په سیستم کې د قوې عملي واحد چې دی هغه ټن قوه ده یا ټن فورس دی او دا د قوې هغه مقدار ته ویل کیږي چې په یو ټن کتله باندې اغیزه کوي او هغې ته نه اعشاریه یو اتیا متر پر سیکنډ مربع تعجیل ورکوي نه اعشاریه یو اتیا
tan zarbe meter per second maraba la stan sara masavi kigi yani yau tan force ya yau tan kuachida da na sharya yau atya stana ya takriban las stan sara مادل دا دا د کوې عملی واحدات دي د دې واحداتو لمان څخه یو اړیکه چې مهمه ده هغه دا ده چې یو کیلوګرام قوه ځای ځای په مثالونو کې بعضې وخت د کانکور په مسایلو کې دې سره زیات مخامخ کیږو چې یو کیلوګرام قوه تقریبا لاس نیوټانه کیږي د دې اړیکې زده کول د مثالونو د حل لپاره اړین دي د قوې دوه فارمولونه مو ذکر کړل چې اپ مساوي کیږي له ام ضرب ای سره د دې لپاره چې د دغو فارمولونو په برخه کې څه نا څه ښه پوه شوي وو یو مثال په نظر کې نیسو فرض کړئ یو جسم دی د یوه جسم کتله لس کیلوګرامه ده لس کیلوګرامه کتله ده کتله لري او یوه قوه په جسم باندې یوه قوه وارده شوې ده او د دې قوې په واسطه د جسم په حرکت کې جسم تعجیل اخیستی دی فرض کړئ درې متر پر سیکنډ مربع تعجیل اخیستی دی یعنی څومره قوه پر لس کیلوګرامه کتله باندې وارده شي تر څو په جسم کې درې متر پر سیکنډ مربع تعجیل رامنځته کړي د دې لپاره فارمول لرو چې قوه مساوي کیږي له کتله ضرب تعجیل سره قوه مساوي کیږي ام پر ځای کتله لیکو د کتلې مقدار لس کیلوګرامه دی ضرب ای تعجیل مقدار یې درې متر پر سیکنډ مربع راکړی لس ضرب درې مساوي کیږي له دیرش کیلوګرام ضرب متر پر سیکنډ مربع نیوټن کیږي یعنی پر جسم باندې وارده شوې قوه به دیرش نیوټن وي یا بل مثال په نظر کې نیسو د واحداتو د بدلون په برخه کې فرض کړئ د قوې مقدار یې راکړی دی چې شپږ ضرب لاس په توان د منفي درې نیوټنه ده د قوې مقدار شپږ ضرب لاس په توان د منفي درې نیوټن دی دا له څومره ډاین سره مساوي کیږي دا ډاین ته تبدیل کړی نو مخکې مونږ اړیکه وپیژندله چې یو نیوټن مساوي کیږي لاس په توان د پنځه ډاین سره نو شپږ ضرب لاس په توان د منفي درې نیوټن مساوي کیږي له شپږ ضرب لاس په توان د منفي درې خپل لیکو ضرب نیوټن د نیوټن پر ځای لاس په توان د پنځه ډاین لیکو لاس په توان د پنځه ډاین دا مساوي کیږي له شپږ ضرب د قاعدو نه یوه قاعده نیسو لاس توانونه سره جمع او تفریق کوو منفي درې او مثبت پنځه یو د بل سره جمع کولای نشو علامې مختلفې دي دا سره منفي کیږي لاس په توان د دوه ډاین کیږي شپږ ضرب لاس په توان د دوه یا شپږ ضرب لاس په توان د دوه سل مساوي کیږي له شپږ سوه ډاین سره یعنی د راکړل شوې قوې مقدار شپږ سوه ډاین سره مساوي کیږي